نورونو وسمونگا گلگیت وسونا بلگیمونگا بیگارا رسیدلیو شپاو موکلا خو انتہائی لیٹ را رسیدلیو او انتہائی زیاد ستڑی اوپلارے کے تاس تمونگا موٹر سیکل اگا ویڈیو بانتا سو کتر یہ ایکسیڈنٹ راتا پاکی را غلیو نو داگا ایکسیڈنٹ دارا سی زمونگا دیر سسٹم گا روڈ شو او داگا چکمو لیٹ را رسیدلیو او انتہائی ستڑی اونو دام نا ویلاغا او نسا ویڈیو میڈیو گبو نام نا لیلے گولی داریک چک رالو تو مونگا ست کسانی او ست وانا دیسی دو چی خم از بود خوبونے کری دی او دا زمونگا او بورے دا زمونگا سکے رومو لیکن بیگا سکے او بلا دا غموس ناشتا ماشتا مو بلا چھے میں مونگا وکو او آگا یاسی ناس تے دے ٹیم ٹیم دے پسار سار کے بگلے پب جیتا لے گئے دے او زائی زمونگ سر اوسے خواہ یاو خبر ہے بلا کولا مونگا سکر دو تدلو خو سکر دو ارادہ زمونگا بدل شوا زکا چھے آگا طرف تے انتہائی لینڈ سلائیڈنگ شوا نو روٹ دا آگا طرف بند ہے نو اس مونگ تا کسانو ایڈیا رکلا چھتا سو سیدھا اوزائی او دا چترال پا روٹ بانے تاو شوئے واپس چترال تا نو دا گلگیت نا اس مونگا دا چترال دا روٹ رالو خو ای آگا دا پولو نا دا گلگیت لکی کسان نا دا مونگ چھے پولو نا فیستا زی دا گلگیت چھے ادا غا چترال روٹ دے نو انشاءاللہ اس آگا با مونگا بے مگورو ہوتا سو مگا ما چرتا کیا غیت زائم تلے نو آگا با مونگا مگورو ہوتا ستم زان نیتا وسی بدون نشم کوار نو زمون سر اوسائی او انشاءاللہ مخی مگورو
کوچ ته ورسی دا د جامبوز بازار ته ګره کې یو سوپر کیدل افغان او په کومه ورته ورو سمې سره کې ورو او دا باندې کوم د پولیسو د خیرانه بازار دی دا تقریبا د جلدی 80 کیلومتر دی په باندې نه په ټول شړاو چتراله په بازار کې اوس موږ خپل هغه کوم د دې چې نه څه څه را باندې او بس کوم د خپل سامان مو ده او د دې چې چې موږ وو دا په دې باندې بازار کې نشته ګوچ بازار نه چروته نو روټۍ ته کې نستو روټۍ مو خوړه او بس د دې ځګې نه بیا مونږ خپل ماخام وزګر شو ماخام خو مونږ سفر بنجاري کو رواني وشوا دا وس رواني هغه دی او دا دیسی او بده جی 15 سیکنڈ بکیم موس بده کیگی دا تقریبا دا شبی لسنی می بجی دی بس بکی مطفر دا دقل تکی لین گلیشیر مونی کیگی خاص سار بیتا کنیدی او تجا وقت 15 سیکنڈ بکی پوزنگ حال الکا مری خدا سالی با هوا وردا چل تب کی سوگ 30 سیکنڈ فینش یہ کہو دے تب کی خوبو خوڑا لازم منو يا وسي ولا لا زاد غبو اخرى غبو اخرى دا کیمرامین روډ دم تکړه دی بھائی ګوپی په جواري سلور ډنڈا نه بږي کړي روخ سلور ډنڈا اوکي تو کول د چیلنج ته وځو ګرام کوم سر نه راځو ته جی چیلنج چیلنجی
اوس په 15 طرف ته موږ روان دي 15 نو په هغه کې ان شاء الله ستاسو ته هغه داخله کوي چې نو شینم دی لا څنګه راځي د خوږه تم 4 5 دې مزل ان شاء الله موږ سره سره راځو third part bam de jee gina ba bal part start ko de kam ji ki chada part finish ko na de na bal part start ko inshallah chatra la pore cha anur larada aba tola sta su ta sa